أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. نن چې کوم درس دی او د هغې سره متعلق چې کوم آیاتونه دي نو هغه دلته تاسو واورېد. ولو شئنا لبعثنا فی کل قریۃ نذیرا. او که مونږ اراده کولی او مونږ غوښتی نو مونږ به په هر یو کلي کې ځان له پیغمبر لیږلی وی او ځان له کتاب به م لیږلی وی خو داسې مونږ ونه غوښته بلکې د ټولو خلکو دپاره د قیامته پورې مو یو کتاب او یو پیغمبر راولېږه آخرنی محمد صلی الله علیه وسلم. مخکینی پیغمبران زیاد د یو قوم یا د یو علاقې یا د یو قبیلې د پاره وو. اگر چې داسې انبیان تیر شوي دي چې هغه په هغه زمانه کې د ټولو خلکو د پاره وو لکه حضرت نوح علیه الصلاة والسلام او حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام. خو د هغوی نه بعد د عام پیغمبران هغه د خپل یو قوم یا د خپل یو کلي یا د یو قبیلې د پاره. نو الله پاک فرمایي چې که مونږ دا سلسله جاری غوښتی نو په هر کلي کې به مو ځان له پیغمبر او په هر کلي کې به مو ځان له کتاب لیږلی وی. خو داسې مې ونه کړو بلکې د ټولې دنیا د پاره مې یو پیغمبر آخرنی او محمد صلی الله علیه وسلم او قرآن ولیږه. لکه څنګه چې د ټولې دنیا د پاره یو نور او سپومې الله تعالی راولېږه د هر کلي د پاره ځان له نور او د هر کلي د پاره ځان له سپومې او د هر قبیلې د پاره ځان له نور سپومې نه دي خو د ټولې دنیا د پاره. نو فلا تطع الکافرین. نو د کافرانو خبره مه منه. وجاهدهم به جهادا کبیرا. او د دې قرآن په ذریعه باندې د کافرانو خلاف یو ډیر لوی جهاد وکړه. د دې آیت تشریح مخکې تیره شوې دا وروستو بیا چې کوم آیتونه دي نو دا خو د دې موضوع نه علاوه دي خو د هغې ترجمه واوره. هو الذی مرج البحرین. الله تعالی هغه ذات دی چې هغه پریښی دي او روان کړي دي دوه اوبه دوه دریابونه. هذا عذب فرات. دا یو پکې خوږ دی ډیر خوږ. وهذا ملح اجاج. او دا بل مالګین او نمکین دی او تریو دی. وجعل بینهما برزخا وحجرا محجورا. او الله تعالی د دې دواړو په منځ کې یو پرده مقرر کړې ده او یو بند مضبوط. دا په دې سمندر کې چې کله دا خوږې اوبه ور پریوزي نو تر ډېره حده پورې دا خوږې اوبه او دا د سمندر دا اوبه د یو بل نه جدا جدا ښکاري. او که دا تجربه ته کول غواړئ نو نږدې په دې اټک کې وکړه
یو دا آغا طرف نا باشین را غلے دے یو دے دے طرف نا دا دے کابل شین ور غلے دے نو دا دے کابل شین اکثر خلی او آغا باشین تک شینی نو دا تک پر یہ پول جدا یو زی کی گی نا دا دیر زی پور سڑے ہوئی دا دوالا او بیو بل سر بلکل جدا جدا روانی دی بیا رستو لگ مخ کی جلالی شی آغا نظام پور طرف تخ کتا لالی شی نو بیا رو رو یو زی کی گی یو معنی چا دا او دویم معنی دا دا جی پا دی سمندر کی دن نا باقیده د خوږو اوبو چینی دی دا د ترکی یو امیر البحر سعدی دا غنمو هغه یو کتاب لیکلی دی شپاړسمه صدی کې یعنی گویا که د نن نه تقریبا 500 سال مخکې مرآة الممالک په عربی ژبه کې هغه لیکلی دی هغه د ترکی ایډمرل امیر البحر نو هغه په دې خلیج فارس کی یو زی متعین کرے دے چھ زما بیڑا کی با زب اکل پا دے علاقہ کی تلم نو ما با دے خپل بیڑی دا پارا دا سکل اوبو اغزے کی یو نقطہ اغا معلوم کرے دا چھ دی زینا با ما دا خپل خوراک سکاک دا پارا دلتا نے خوگی اوبا غستے پا دا غا شور سمندر کی پا دا غا مالگین سمندر کی دن او امریکن کمپنی چھ کل سعودی ترالا او اغیم لاسو پورے جی پا دہران کی کویان نو کنلی او اغین خوگی او با نوی راغستی نو اغیم دا دغا زینا با خوگی او با حاصل اول بیا خود آغین بعد پر سمندر کے دیر زین خلقو تمعلوم شو او اس کو تقریبا دیر زین خلقو تمعلوم دی جی با قیدہ پائے کدن نا دا خوگو او بو چنی دی بلکہ اس خدا پتن لگے دلی دا چی دا دا خوگو او بو چنی جی پا کم زی کی دی پر سمندر کے دن نا نو دا دا آغا زینا چی دا خوگی او بروزی او ورسر دا تروی او بملاوی گی او دا غزے که دا دوال او بشار بلیکی گی نو پا دا غزے که با قیدا دا اللہ تعالی دا قدرت یو بل نخدام دا چی آغی که دا ملغلری او دا ہیری او دا جواہرات او دا صدفم پیدا کی نو دا بیا یو زان لمزمون دے خدا خو ما صرف لترجمی دا وجنہ کنینم دا موضوع ندر بل دلیل وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا اللہ آغا ذات دے جد اوبون انسان پیدا کر نفجعلہو نسبن یہ بھی دل نسب مقرر کر جد پلار طرف تا دے جد دے چازوے دے و پلارے دے چازوے و خیلے سدے و خاندانے سدے و قبیلے سدے وَسْفِحْرَا او بل دل اس خرگنے مقرر کر دے دو تعلقات یو تعلق دے دے خپل خاندان سر دے او بل تعلق د دو دس خرگنے سر دے دا سی بیا دا غینا بعد د دو بچی کی گی دا دو دا غا بچو بیا ام دو قسم تعلقات یو تعلق د دو دا غا خپل نسب تعلقی او بل تعلق بیا دا غا دس خرگنے غا تعلقی دا دو تعلقات دا سی روان دے او دا انسانان دا سلسلن دا دے نمخ کی روان دے دے دو خبرو کہ اللہ تعالی دا خبر کئی پا دی دنیا کے اللہ تعالیٰ وی رنگا رنگی دا پا دی دنیا کے رنگا رنگی دا سمجھتا تا پا دی انسانانو کے سم اومنان او سے کافران خکاری او دا دوارا سلسلے روانی دی کل یو حبر غالب کی گئے او کل بل غالب کی گئے خدا یو نشی کولا جدا بل مکمل ختم کی اندہ دی دا پارے دو مثالوں دا تا پیش کرو چی یو اگور دا سمندر دے پر سمندر کی تروی اوبر دیری دی خدا دے ترو اوبو پا دے لوے سمندر کی دا دے باوجود پا دے کہ دے خوگو اوبو چی نیمشتا او دا دے ترو اوبو دا دیر لوے سمندر نشی کولے چی دے خوگو اوبو اگا چی نی ختم کی اگا پا کی برقرار دی و جعلا بینہما برزخن اللہ پا دے کہ یو پردہ مقرر کردی دا کم خلق چی دا غیب دماغو کی دا خناس ناس دے چی چونکہ کفر زیاد دے او دا کفر غلبہ دا او دا کفر منون کدیر زیاد دی نو دا با دا اسلام دا منون کی ختم کی نو دا ختمی گی نا اللہ تعالیٰ پا دے کہ دا سی او بند تڑے لے رہے جدا سلسلہ با روان ہے خدا ختمی گی نا نشی کولے کفر چاہ گا دا دے باوجود چھو دا مسلمانان تعداد او پا اسلام بانے دا سر ورک ان کو یا دا اسلام دا پارا دا قربانے ورک ان کو تعداد کمن دے خدا دے باوجود دا با ہی دا سی دا سو ختم ہو لے نشی بیا دا دویم مثال ہم دلے دا پارا ہوئی جا گورا دا انسانانو دا سلسلن دا دو مختلف طریقوں نا جوڑا دا دا یواجہ دا نصب نا ندہ جوڑا یواجہ دا سخرگنے نم ندہ جوڑا چا نصب و سخرگنے دوالا یوشی نو بیا دا غینا سلسلے نصب روانشی بیا دا غینا سلسلے دا انسانیت دا ترویج و دا بقا دا روانشی
نو دې کې الله تعالی وایي زما حکمتونه دي او دا حکمتونه به برقراري دا څوک د الله تعالی دا تخلیق او دا منصوبه د الله تعالی دا منصوبه څوک ناکام کولی نشي لکه څنګه چې دغه منصوبې څوک نشي ناکام کولی. خو د دې باوجود ویعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم دا خلق د الله نه بغیر رابلي هغه څیزونه چې فایده م ولی نشي ورکولی که دی راوبلي او نقصان هم نشي ورکولی که دی نه رابلي. وكان الكافر على ربه ظهيرا او كافر د خپل رب خلاف د شیطان ملګری دی. وكان الكافر على ربه ظهيرا یعنی للشیطان د شیطان ملګرتیا کوي د رب خلاف. ما كان محمد ابا احد من رجالكم نه دی محمد صلى الله عليه وسلم نسبی پلار د یو تن ستاسو د سړو ستاسو په سړو کې د یو سړي نسبی پلار نه دی. البته روحانی پلار خو د ټول امت دپاره دی ولیکن رسول الله لیکن د الله تعالی رسول دی نو نسبی پلار یې نه دی او روحانی پلار د ټول امت دپاره دی څنګه چې د نبی علیه السلام بیبیانې د ټول امت دپاره میندې دي. وخاتم النبیین او محمد صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی یعنی د نبی علیه السلام نه پس بل پیغمبر څوک نه راځي بس د نبوت سلسله ختمه شوه. وکان الله بکل شیء علیما او الله تعالی په هر څه باندې پوه دی نو دا د الله تعالی د پوهې تقاضا ده چې د نبوت سلسله دې ختمه وي. نه که ستا پویه ډېر غواړي چې د نبوت سلسله دې نه ختمه خو ستا پویه نه ده د الله تعالی پویه ده. دې آیت باندې به نن لږ بحث کو. اول خو د دې آیت شان نزول ګور مسله دا وه چې په عربو کې یو رواج و چې پردی زوی به سړي د ځان دپاره زوی مقرر هغه ته به وایي چې دا زما زوی دی ته به متبنا وي متبنا مو بوله په خولی به یې ورته زوی ووایي دا زما زوی دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هم یو سړي ته زوی ویلي چې د هغه نوم حقیقت کې زید او د هغه پلار حارثه و او په عربو کې دا طریقه وه چې پردي سړي ته به چا زوی ووي نو دا به د ده د خپل زوی په شانتې شو بیا باقاعده میراث کې د یو بل نه به یې میراث وړو د پردیسه مسلې به نه وي د نکاح مسلې چې څنګه د بچو دپاره وي داسې به د هغه دپاره وي خو دا به د هغه د بچو نه یو بچی شو او دی به بیا پلار شو. زید بن حارثه یو جوان و او د دې په قبیله باندې حمله شوې وه او بلې قبیلې دی وتښته وه او بیا د عکاس په میله کې خرڅ کړو او د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها یو رشته دار هغه واغسته په پیسو او بیا راوسته او حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ته یې حواله کړ چې دا ماتا ته تحفه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نکاح وشوا نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې جوان دا کردار ډیر زیات خوښ شو د خوی ډیر زیات خوښ شو په دغه وخت کې تقریبا د 15 کالو د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وسپار. څو ورځې بعد بیا د ده پلار او د ده تره ګرځېدل چې داسې زمونږ بچی ورک شوی دی او کوم ځای دی نو درک یې لګو نو چا وله درک ورکړو چې ستاسو دا بچی مکه معظمه کې دی. پلار او ترې راغله مکه معظمې ته او چا ورته وویل چې محمد صلی الله علیه وسلم سره دی نبی علیه السلام لا پیغمبر شوی نه و. هغې چې راغلې وه محمد صلی الله علیه وسلم ته یې وویل چې زمونږ ماشوم تا سره دی او څونه پیسې چې ته مونږ نه غواړې نو هغه مونږ نه واله خو زمونږ دا بچی مونږ له راکړه. نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل چې زه به دغه ماشوم راوغواړم. هغه وخت کې هغه بیا تقریبا لوی و زه به دا راوغواړم او که هغه په خپله خوشحالۍ باندې تاسو سره ته نو زه یې منی کوم نه لیکن که هغه په خپله خوشحالۍ تاسو سره نه ته نو چې څوک زما د خوانه ځي نه نو زه هغه په زور د خپل خوانه نه شړم. هغې ورته وویل چې دا خو تا د انصاف نه هم ډېره زیاته اوچته خبره وکړه چې مونږ له به بغیر پیسو نه راکړې او بچی به دا د پلار سره نه ځي. چې راوی غوښتو زید ته وی زید وایه دا څوک دی وی دا یو مې پلار دی وی دا بل وی دا مې تره دی وی ګوره دی وی چې ما سره لاړ شه ستا خوښه ده ما سره پاتې کېږي او که د دې سره په خوشحالۍ ځي نو زه تا له اجازت درکوم
هغه ورته وی چې نه زه له دوی سره نه ځم او زه تاسو سره پاتې کیږم. پلار یې ورته وی وی ته غلامي خوښی او ازادي پرېږدې. هغه وی ما داسې غلامي مونتې ده چې په دې باندې ډېر ډېرې ازادۍ قربان دا دا نبی علیه الصلاة والسلام لا پیغمبر شوی نه و خو د نبی علیه الصلاة والسلام دا اخلاق رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده د وفا دا بدل دله ورک چې دی نبی علیه الصلاة والسلام راغی په حرم شریف کې اعلان یې وکړو چې نن نه پس به دا زید زید بن حارثه نه وي دا به زید ابن محمد وي به دا زما زوی شو. څنګه عامه طریقه وه دا خبره روانه وه روانه وه بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر شو د ټولو نه اول په غلامانو کې چې آزاد شوي غلامانو په هغې کې حضرت زید په نبی علیه السلام باندې ایمان راوړ بیچونو چرا څنګه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ایمان راوړ نو دوم راوړ. بیا چې کله هجرت شو نو د هجرت نه بعد په څلورم کال باندې تقریبا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حضرت زید نکاح دی نکاح باندې حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا خوشحاله نه وه. هغې وی چې زه خو د قریشو د خاندان یو ښځه یم او دی خو زما کف نه دی. د حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا رور و هغه هم په ده باندې خوشحاله نه و په دې خاندان کې پیس څوک نه و خوشحاله. والله تعالى يو آيات رأوا ليه وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم كي الله ورسول في سلوكي بيادة چاي اختيار نشتا جي پايه كي تبديل رأوا نبي خلقو آمنا وسلمنا ويو خلقو داغينا خبلا خبره واپس واغستا 9100 نمبر دچا گاڑے ایل زیڈ کے 9100 ایل زیڈ کے نمبر دچا گاڑے ولار دے نو اغبل گاڑی لار بند کڑے دنو آغا ور شیخ پل گاڑے نو بہرحال دا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ترور لروا امیمہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترور وا دا پلار طرف نا دا دا غی لروا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا مخ کے لوی شوی وا پا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلا ورک چی ور اکڑا یو کال دا دی دا وعدا چی وشو و دا دی دوال دا یو بل سر سمیں برابر نرات دل تا اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ذہن کے دا خبر آچو لیوا چه که دی حضرت زید دی خپلی بی بیلا او دی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا طلاق ورکړل او دی پری خودا نو بیا با تر دی سر نکاح کے زکر چه دی نمخی اللہ تعالی دا آیت را لگلے چه وما جعل ادعیاکم ابناکم دا تاس جو تا پا خلبان زامن وایا دا استاس زامن ندی دا دی ندیر نوی مسئلی را پیدا کی مسئلے تے دارا پیدا کی گی جی او سڑے رسڑی زوے نہ دے او داغا پا میراث کے بحیسا علی یہ سڑے رسڑی زوے نہ دے او داغی با وجود داغا دے بچو سر با داغا خلا ملائی ظاہرہ خبر دا چی پردے بچے خود خپل بچی پشانتے نہیں شکے دے چی اپا کور کی وزی نہ نوزی نو اگا تقدس در رشتے چی کم دا خپل بچو او دا خوین درونو پا منز کی نو اگا خود بلچا او دا بلچا پا منز کی نہیں شکے دے خپل سکر اور او خور جن یو بل سر درشتے کم تقدس دے قدرتی دے اللہ تعالیٰ دے توحید دے نخی پا بنیاد اگر تقدس خود پردیر اور او دے خور پا منز کی نشی کیر نو دے میراس مسئلے دے نکاح مسئلے دے طلاق مسئلے دے طول خبر دے دے سر باقی دے تکراوی دے نو اللہ تعالیٰ دے دے خبر اعلانو کچھ وما جعل ادعیاکم ابناکم دا تاسی جو تزامن وائے دستاسو زامن ندی ادعوهم لآبائهم بد خپل پلار تے نسبت کرے گا چا زامن دی اگی تے وائے چا فلان کیس بے دے دینا باب دا خبر خود وینا دے حد پورے خود ٹک شوا لیکن اللہ رب العالمین دا غختا
چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام عملاً د دې رواج ماتوالی وکړي. دا ډېر کلک رواج و چې په معاشره کې د دې ډېرې زیاتې مضبوطې جرړې وې. دا صرف په وینا باندې د دې خبرې هغه ماتوالی نه کېده تر څو پورې چې عملاً نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا په خپله مات کړی نه دا رواج. نو الله رب العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ذهن کې دا خبره اچولې وه چې دا عملاً دا رواج به ته عملاً ماتې. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې پوهېده چې که چېرته واقعي دا حضرت زید د زینب لا طلاق ورکي او ما ته الله تعالی دا ووایي چې دا ته په نکاح باندې واله بیا خو به خامخا زه دا په نکاح عالم، نو دا خو به زما خلاف یو ډېر لوی طوفاني پروپیګنډه جوړه شي او د دعوت دې مسئلې ته به ډېر لوی نقصان ورسي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې پروپیګنډې نه ډېر زیات یارېده چې خلک به وایي چې دا خو ډېر لوی دا وګوره ورته څوک به منافقان بس نورې خبرې کوي لکه چې بیا وروسته وکړې مختلف قسمه قصې بیا خلک حاشیې ماشیې هغه بیا خلک د ځانه جوړوي پکې. نو الله تعالی په دې هم تبصره وکړه چې واذ تقول للذي انعم الله عليه وانعمت عليه، چې تا هغه کس ته ویې چې الله پرې نعمت کړی و چې ایمان توفیق یې ورکړی و او تا پہ احسان کرے جس زوی دے وتا ویلے و آزاد کرے دیو چ ام سے کہ علی کا زوجا کا دا بی بی رضان سر ساتا او وتق اللہ دا خدے نہ ویرے گا طلاق نہ ور کوا او وتخفی فی نفسک ما اللہ مبدیہ، او تا پزڑ کے پٹ خبر ساتلا چ اللہ تعالی را اخکار کڑا اپٹ خبر ردا ساتلا چ کدے طلاق ور کڑن بیا خ بخام خام ما ترا پغاڑے جس لو سر نکاح کوم او که ما ورسره نکاح وکړو نو بیا خو به پروپیګنډې شروع شي. نو وتخشى الناس، ته د خلکو د پروپیګنډو نه وېرېدې، والله حق ان تخشاه، او الله تعالی د دې خبره ډېر حقدار دی چې ته وېرېږې او د خلکو د پروپیګنډې پروا ونه ساتې. نو بهر حال وشوم دغسې چې د حضرت زید او د دې د نکاح په منځ کې دا تعلق ختم شو او عدت هم ختم شو او الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا حضرت زینب په نکاح کړه. زوجناک، دا نکاح په اسمان کې اتړلې شو. دیو جنب د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په بیبیانو کې دا دوه ډلې بوي، یو ډله د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها او بل ډله د حضرت زینب رضی الله تعالی عنها. نو حضرت زینب رضی الله تعالی عنها بوي چې زما فضیلت زیات دی، خامخا دا په کور کې خدا کړپ کړپی کنه، زما فضیلت ذکر زیاد دے چې ستاسو د ټولو نکاحونه په ځمکه تړلی شوي دي او زما نکاح په اسمان کې تړلی شوی دی، او یقینا دا فضیلت خدا غي وو. اوس دې نه بعد بیا پروپیګنډا جوړه شوه. پروپیګنډا دا جوړه شوه چې دا به نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتلې وه نعوذ باللہ، او بیا به خوښه شوې وه، او بیا به دې زوی ته پته لګېدلې وه، او زی به بیا د دې پلار لحاظ ساتلی، نو بیا ځکه طلاق کړه، او پلار بیا دې ته ونه کتل چې دا خو انګور ده، او انګور خو په نکاح اغستل حرام دي، خو د دې پروایې مونه ساتله انګور یې په نکاح واغسته. دا ټولې خبرې منافقانو یهودیانو د دې دپاره کولې چې د اسلام خلاف هغې ته بل څه خبره خو په نظر نه راتله. نو دا یو موقع ورته په لاس راغله، او معترض دپاره خو د اعتراض دپاره یو موقع یو بانه پکاري، په دې بانه باندې هغې د اسلام د دعوت لار نیول غوښتل. دا خبره چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خوښه ونه، چې خوښه ونه بیا حضرت زید نه ولې په نکاح ورکوله، په خپله ولې اول نه په نکاح نه اغسته، ځکه چې په دې نکاح باندې نه حضرت زینب راضي وه، نه پرې رور راضي و، نه پرې خاندان کې څوک راضي و. نو چې راضي پرې نه و، نو بیا چې په زور هغله ورکوله خو په خپله به اغوستې وې کنه. نو دې خبرې سوته کو چې اول هغله ورکړله، او بیا وروسته دوباره بیا په ځان له په نکاح اغسته. پاتې شو دا خبره چې دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ګور ده، نو ګورې څنګه؟ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو زوی نشته، داسې نسبي زوی خو د نبی علیہ السلام نشته. په دې سیاق و سباق کې دا آیت راغی چې ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد صلی الله علیه وسلم په تاسو کې د کوم سړي نسبي پلار نه دی. نو چې نه دی نو حضرت زید د زوی نه دی، خو د بل چا زوی و، خو د حارثه زوی و. هغه طریقه خو لاړه چې هغه پردی زوی به سړي د ځان دپاره زوی مقرر کړو، او بیا به ورته د ده زوی ویلی کېده. نو چې د نبی علیه الصلوۃ والسلام دا زوی نه دی، نو د ده ښځه د نبی علیه السلام ګور نه ده.
نن ګور غشتل په نکاح باندې حرام دی او دا خو د نبی علیه السلام ګور نه شوه نو څکې په نکاح واغسته. نو بیا دا سوال راغی چې زه خیر دی دا رواج ختمول خو ضروري و. نو دا رواج ختمول دا نو وروسته بل چا ختم کړی وی، بل څوک به راغلی وی او هغه به دا رواج ختم کړی وی. قرآن کې خدا آیات شته چې وما جعل ادعیاءکم ابناءکم، دا زامن نه دي او د دې ښځې دا انګیندې نه دي، لهذا دا په نکاح اغستل جایز دي. اوس عملا دا رواج ماتول نو دا څه ضروري و چې نبی علیه الصلاة والسلام دې په خپله دا رواج مات کړي؟ د نبی علیه السلام نه بعد به بل یو شخصیت راشي او هغه به دا رواج مات کړي، خامخا د دې خبرې څه ضرورت دی چې نبی علیه السلام دې مات کړي؟ نو الله تعالی د هغې جواب وکړو چې ولکن رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی رسول دی، او د الله تعالی رسول دی نو د رسول لپاره سوا د دې نه بلې لار نه وي چې الله تعالی هغه ته کوم حکم وکړي دی به هم هغسې کوي. د رسول کار یوازې دا نه وي چې هغه به شریعت او دین زبانی ته ور بیانوي، بلکې هغه به حتی الامکان خلق عملا پوهوي. د پیغمبر د دعوت طریقه دا ده چې هغه به زبانی ته ور هم خلق پوهوي خو هغه به عملا هم خلق پوهوي. نو یوازې دا نه چې زبانی ته ور نبی علیه السلام به دې رواج خلاف خبره وکړه، بلکې عملا هم د دې رواج خلاف خبره وکړه او عملا یې دا رواج په خپله مات کړو، ځکه چې دا د الله تعالی رسول دی. دی د بل چا په مشورې د عمل کولو پابند نه دی، دی د الله تعالی په حکم باندې د عمل کولو پابند دی. نو بیا بل سوال لا را پیدا شو چې خیر دی رسول دی دی، نو یو رسول او یو نبی به چېرته بل راشي نو هغه به دا کار کړی وی، نو د دې نبی علیه الصلاة والسلام دپاره بیا دا کومه ضروري وه؟ نبوت باندې به بل څوک سرفه راشي، دا منصب او دا عهده به بل چا ته میلاو شي، نو هغه به دا رواج ختم کړي. الله تعالی نه وخاتم النبیین، د محمد صلی الله علیه وسلم نه پس بل پیغمبر ناراضی، لہذا دا کارم دی کوي، بل پیغمبر نشي راتلی، د پیغمبرۍ دروازې نورې بندې. نو که بل پیغمبر راتلی نو یقینا بیا به د بل پیغمبر به دا رواج عملا مات کړی وی. خو د الله تعالی فیصله دا ده چې اوس بل پیغمبر ناراضی، نو فورا یې ورپسې دا وی چې وخاتم النبیین، بد د نبوت سلسله ختمه شوه، نبی علیه الصلاة والسلام نه پس بل پیغمبر نشته. اس بیا دا سوال پیدا شو چې یو دا پیغمبر خدا الله تعالی ډېر لوی رحمتي پیغمبري، خدا الله تعالی ډېر زیاته وحی راضي، جبريل علیه السلام راضي، احکام راضي، هدایات راضي د انسانانو د پاره. نو دا د وحی دا سلسله او دا د نبوت دا سلسله دا خدا الله تعالی ډېر لوی مهرباني ده. نو الله تعالی دا مهرباني پر خلکو ولې بنده کړه؟ نو بیا د هغې جواب الله تعالی دا وکړه چې وکان الله بكل شيء عليما، الله تعالی په هر څه باندې پوه دی. هغه دا چې د اوسه پورې د نبوت سلسله رحمت وه، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد د نبوت دا سلسله بندول رحمت دی، په دې الله تعالی پوهیږي. بل پیغمبر راتلو ته ضرورت نشته، مخکې به بل پیغمبر ته ضرورت و، نو ځکه د پیغمبر دا سلسله راتلل رحمت و. ولې؟ ځکه د یو پیغمبر تعلیمات به خلکو هېر کړي. تاسو ګورئ د ابراهیم علیه السلام تعلیمات خلکو هېر کړي، تاسو ګورئ عیسایانو د عیسی علیه السلام تعلیمات هېر کړي، تاسو ګورئ یهودیانو د موسی علیه السلام تعلیمات هېر کړي، د سلیمان علیه السلام تعلیمات هېر کړي، د داود علیه السلام تعلیمات هېر کړي، تاسو ګورئ د نوح علیه السلام قوم د نوح علیه السلام تعلیمات هېر کړي. نو څومره پیغمبرانو سلسله چې روانه وه، نو دا به ذکر روانه وه چې د مخکې پیغمبر هغه تعلیمات هغه به خلکو باقاعده یادو نه ساتل، په هغې باندې به خلکو عمل ونه کړو، هغه به خلکو نورو خلکو ته منتقل نه کړو، په هغې کې به د ځانه آمیزش وکړو، په هغې کې به د ځانه کټ کوټ او زیاتۍ کمی وکړو. نو هغه تعلیمات به په درست انداز کې او په درست شکل کې او په خپل اصلي او حقیقي شکل کې هغه نورو خلکو ته منتقل نه شو. نو د دې خبرې ضرورت به و چې بل پیغمبر راشي چې هغه زاړه تعلیمات بیا را روانو خلکو ته په درسته طریقه منتقل شي. لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیم د حفاظت د پاره الله تعالی داسې غیبی انتظامات وکړو چې سوال نه پیدا کیږي چې د قیامت پورې د پدې تعلیم کې سر اخنه پیدا شي، سوال نه پیدا کیږي چې یو سړی د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام اصلي تعلیمات زده کول غواړي او هغه ته د پدې کې څه مشکل راشي، هغه باندې د څه خفا راشي. دلته څه توره تیاره شپه نه ده، دلته بالکل سپینه رڼا ورځ ده. تر دې چې تعلیمات یوازې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادات، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذاتی پسند و ناپسند، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شب و روز عادتونه،
پکور کے نبی علیہ السلام جون بہر نبی علیہ الصلوۃ والسلام جون یو یو جملہ چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے خلی مبارک نہ اوتھے دا یو یو حرکت چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نہ سردت شوے رے نو کہ پکور کے رے کہ بجمات کے رے کہ بہر رے اگر دنیا نہ بالکل پٹ نہ دے تردی جے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غختل پ دنیا کی اس لیڈر دا نہ گوڑی تس دنیا چیلنج کے چھ دنیا کے یو لیڈر ما تا دا ثابت کی چھ اگر دا غواڑی جس ما دا کور خفیہ معاملات دے دنیا مخلا بالکل پڑا دا راشی چھ زغوارم جس ما دا کور اگر خفیہ معاملات چھ خلق و دستر گنا پٹ دی اگر ہم دا دنیا مخ ترا پیدا شی خلق خدا غواڑی جی باہر دنیا کے دا خلق یو شکلی دن نہ کور کے بیا دا خلق بل شانت شکلی باہر دا یو قسم رنگی کور کے بیا بل قسم رنگی اپ فارسی کے وئی وئی چوب خلوت میرود آکار دیگر می کند باہر دنیا کی یو شانتی جزان لئی بیا بل شانتی لیکن دا واحد محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دمر بیبیانی چی کڑی پر ایک یو حکمت دار ہے چی یو بیبی ندا دو ندی دری ندی چی دا غیب بارک سوڑے دا ویلے چی یر یو بیبی دا نو دا دیخو با اسم دا بلتا سر سم مسئلہ نوا بل بیبی دا نو دا یوی سر بمینہ زیادہ ہی دا بل سر بمینہ کم ہے نہ یوی بس گیلم پسڑ کے راغلی خود دے باوجود چی دا یو بل سر بیدا اتار چڑاو دا لاندے باندے بئی دا بنو با پخپل منز کسی خبری ہمی دا نبی علیہ السلام دا محبت پا وجہ بے دا یو بل سر سر قابت ہمی دا فطرت دے خود دے عرص باوجود دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات با بلا کا مکاس دنیا تخکارہ کئی او دا سی خبری بیا بی بیانو دنیا تکڑی دی چی عام یو بیدین سڑے خود آغین یو بل پہلو علی تو یو گورا ورتا دا خبری وی دا کولو دی چی دا خلقو خلقو تا اکڑی او دا بی بیانو چی دا قسم خبری دنیا تا رخ کیا رکڑی نو اغی دا الٹا مفہوم دا غی نالی خود دیر وانی دی نپوئی گی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو دا حیاء یو نمونہ دا دا طول امت دا پارا دا حیاء نمونہ دا دا طول امت دا پارا مین دی دی دا اغی پا ذہن بس تیرے دا چی اغی بازی اغا خبری چی اغا تو اے چی دا دا حیاء خلاف ما تخکاری خو اگے اگے دا دین خبر گنا لے او دا دین ضرورتی ضرورت اگے گنا او اگے دنیا تے پیش کڑی دی دے دا پارا کہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا جون یو پہلو پٹ پات نشی یعنی اگے پخپل ذہن او پخپل فکر او پخپل اخلاق مان سمرا بوج را وستے دے دا معمولی مقام نہ دے دا حضرت مریم علیہ السلام مقام جو سمرا اوچت دے تا اس تے پتہ دے کنا کہ قران دا وئی کہ وجعلنا ابن مریم و امه آیتا وجعلنا ابن مريم وامه ايه دا مريم زو مريم دا يو نخر دا الله تعالى دا قدرت طب ماشي حضره مريم زان لا دا غير مور دا او عيسى عليه الصلاه والسلام زان لا دا غير زويره عيسى عليه السلام پیغمبر دي نو پیغمبر زان لا دا خدير توحيد نخر دا وحضره مريم زان لا دا خدير توحيد نخر دا والله تعالى وينا وجعلنا ابن مريم وامه ايه مریم او دا مریم زوی دا یو دا اللہ تعالیٰ دا قدرت نخدا پا دیکی بنیادی کردار دا حضرت مریم تا اشارہ دا چی اگر حضرت مریم چی وعد شوی ندا او بغیر دا وعدن اللہ تعالیٰ پا دی بانی دمرا ازمی خوکو چی دا غی پا غی کی زوی را غی او دا طول قوم مخل پرانا او رز مانی را لو زوی پا غی کی دے نرس معمولی ازمی خنو دا دمرا زویم ازمی خو چی دی دا تنگی دل دا معمولی کار ندے دا دیر از دا ڈیر لوی امتحان دے ڈیر لوی امتحان او پدی لوی امتحان کے حضرت مریم کامیاب شو چھے کامیاب شن اللہ تعالیٰ والا دمرا لوی پگڑے ورکڑا و دمرا لوی لپٹے والا ورکڑا چھے وجعلنا ابن مریم و امہو آیتا دا یواد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نا دا عیسیٰ علیہ السلام دا مور و دوالا چھے یوزے کی دا اللہ تعالیٰ دا توحید دلیل دے دا سے لوی مقام اللہ تعالیٰ دا نبی علیہ السلام بی بیانو لورکو چی اغا بی بیانی چی اغا دا حیاء پا اعلی مرتبہ کے وی و اغی پا دے پوئی دے جزا منگا ذمہ داری صدا دا نبی علیہ السلام دا بی بی کے دو پا وجہ پا دے پوئی دے جزا امت دا مور کے دو پا وجہ دا منگ سا ذمہ داری دا چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جون یو پہ حلو دے دا امت نا پٹا مئی چی دا سبا سو اگ دا اعتراضو نکی چی لوی لیڈری کو پتہ نہیں لگی چی دا کور حالات بے سنگا بار خوی دیر خوگی خوگی خبر وی خو یرا چی دا خپلو بچو سر بے سلوک سنگو نو چدا پتہ چاہتا ہوں لگی خواہ چدا اعتراض او دا گوتا سو کچھتا نکی چدا دا دا جون پہلوگان دووے او دوالا دا یو بل سر متزادے وے نا چدا سنگ بہرو دا سے دن داو او چا سنگ دن داو ام دا سے بارو
او چې یو او دوه نه چې لس او دولس کسان به یک وقت دا گواهی وکړي چې د نبی علیه الصلاة والسلام نجی زندگی دا وه. دا الله رب العالمین د نبوت دروازه بند کړه. د نبوت د دروازې د بندېدو نه بعد دا د امت اجماعي عقیده ده. د نبوت د ختمېدل د امت اجماعي عقیده ده. څومره چې دا احادیثو کتابونه دي چې په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بې شمېره احادیث دي. تاسو ګورئ نو تفهیم القرآن کې مولانا مودودی سورت احزاب کې یو زمیمه لیکلې ده، هغه تفصیلي وګورئ. نور علماء په دې باندې کتابونه لیکلي. مولانا شان ورشا کشمیری رحمه الله په دې باندې کتاب لیکلی. نور علماء هم لیکل کړي چې پایې کې بې شمېره احادیث را جمع کړي دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي زمانہ پس بل پیغمبر نشته. مشهور حدیث دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، د بنی اسرائیل قیادت سیاست او مشریبه پیغمبرانو کوله. کلما هلک نبی، چې پیغمبر به وفات شو، خلفه نبی، دغه په ځای به بل پیغمبر راغی. وانه لا نبی بعدی، خو زمانہ پس بل پیغمبر نشته. وسیکون خلفاء، البته زما خلفاء بئی. دا بل حدیث دے جپائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما مثلی ومثل الانبیاء من قبلی، زما و زمان مخیر پیغمبران مثال دا سدے کہ مثلی رجل بنا دارا، لکہ یو سڑے کور جوڑ فا اکمل ہان پورے و احسن ہار گنا من گنا و ڈیکوریشن و لوکی الا موزع لبنتن، خود یوی خخت زیپ کی پاتی. فکان من دخلها ینظر الیها، سوک چو دیکور تراشی ورتو گوری نو قال ما احسنها، وی دیر مزیدار کور دے خو الا موزع لبنا، خود یوی خخت دا زیپ کی کم دے. نو نبی علیہ السلام فرمائی فختم بی الانبیاء، اللہ تعالیٰ پا ما بانے پیغمبران ختم کرو او زا آخرانے خختم چی پا دیکور کی اولگی دم باس دیکھے بیادن بلی خخت زینشتا چھے کور برابر شو تو بیا دا پاس آسے بلے خخت دک دے بیا بدخ کاری اپ ایسے بیا زیادتی خلق ہوئے لگا پا دیوال زیادتی خخت پرتا در اپرے باوزی رچا دا کپارے با ماتا کی چرتا. پیغمبر سلسلہ بند فقہاو پا دیبان اجماع نقل کرے دا، سمرد فقی کتابون جرائے دے طول پا دیبان اجماع نقل کرے دا. البت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے یو بلے خبر تذکرہ کرے دا، قرآن دا غی بیان کرے دا، اغزان لے مستقل موجود او ما پا دے دیر غور و سوچ کرے رہے. ما دے قرآن مجید بیشمیر آیاتونو کی دا سے دلائل را پیدا کری دی، اگر چاگا پخوانو خلقو اغیت دا سے اشارات ندی کری. اگر دا چا عیسیٰ علیہ السلام با رازی دا دا قرآن نم ثابت تے، یواج دا حدیث ننے ثابت دا عیسیٰ علیہ السلام نزول دا یواج دا حدیث ننے ثابت، دا دا قرآن مجید نم ثابت تے. او دا بشمیر حدیث انہوں ثابت تے چپائے کہ نبی علیہ السلام فرمائی چہ عیسیٰ علیہ السلام برا کزیگی نفیقتل الخنزیر ویکسر الصلیب، خنزیر با ملکی یعنی بیا بس خنزیر وقت سوک نخوری، صلیب با مات کی زکر صلیب اگا عقیدہ با ختمشی، زکر خلق ہوئی جی صلیب بانی عیسیٰ علیہ السلام پانسی شوئے دے دا عقیدہ با ختمشی، او جزیہ با ختمشی بیا با ٹکسونا مکسونا نہیں، یا مسلمانی دا او یا مرگ دے. نبی آبا وتکون السجدت واحدتا للہ رب العالمین، صرف اللہ رب العالمین تب سجدہ پاتشی، یو اسلام با پاتشی او باقی با باقی دینونا او باقی ادیان او مذاہب او نظریات او افکار با دنیا نے ختم شی. دا عیسیٰ علیہ السلام در آتلون بعد او عیسیٰ علیہ السلام با دجال سر جنگ کی او دجال با وجنی، دا عیسیٰ علیہ السلام در آتلون مخی امام مہدی برازی، دا غیث تذکرہ با انشاءاللہ پہ یو بل موضوع کی بیا منگو. دا عیسیٰ علیہ السلام در آتلو دا احادیثم بیش میر دی، دا خواہ دا مسلمانان واقیدہ دا پا دیبانم دا مسلمانان اجماع دا پا امت کے طول امت کے ماں تا دو سڑی دا سی معلوم دی. وہ ایک پا خبر ہے یہ پا تیر زمانہ کے دا غنہ دیر غٹ غلطی شوی دا دیر نوی سڑے رے خدا غنہ دا غلطی شوی دا او طول امت ہوئی جدا غلطی تین شوی دا. او یو زمان پا دے زمانہ کے یو سڑے زمان پا زمانہ کے مینز دا چھتا دے بر صغیر پا دے ابتدائی تقسیم پا دے خواہوشا پا دے زمانہ کے پاغے کے
یو سړی داسې تیر شوی دی چې هغه د عیسی علیه الصلاة والسلام د آسمانی رفع نه انکار کړی، حالانکه قرآن مجید دا صفا ویلی دی په دې کې هیڅ شک و شبه نشته، بر رفعه الله الیه، الله تعالی ځان ته اوچت کړی دی او ژوندی اوچت کړی دی، ژوندی اوچت کړی. لہذا په دې مسله کې اختلاف نشته. اختلاف کله را پیدا شو نو په دې باندې لږه مختصره خبره کوم. دا په دې یو تقریر کې د ټوله مسله خو بیانېدی نشي، ځکه چې دلته مختصر محدود وخت دی، خو صرف دومره ده چې ستا یو ذهن برابر شي او ته بیا مزید مطالعه چې کوې نو هغې دپاره یو لاین هم برابر شي، او څه شکوک او شبهات هم ختم شي، او څه نه څه ذهن جوړ شي. هغه دا چې کله په برصغیر کې د انګریزانو غلبه راغله او په 1857 کې مسلمانانو د انګریزانو خلاف یو تحریک چلول شروع کړو چې هغې ته دی غدر وی، غدر زمونږ بعضې مسلمانان هم ورته غدر وی، غدر خو دوکې ته وی. نو دې مطلب دا دی چې دا بغاوت و، ځکه چې دا ملک د انګریزانو قبضه و، د انګریزانو خلاف کار کول او یا د هغې خلاف راپاسېدل دا یو قسم له دوکه بازی و او غلطي و، حالانکه دا جهاد و. نو ته به دا د غدر لفظ نه وی، ته به د 1857 د جهاد او د غذا خبره کوې. دا جهاد او دې غذا نه بعد چې کله انګریزانو ته د دې خبرې پته ولګېده، د هغې ډېر زیات تفصیلات دي، تاسو چې مطالعه چا کړي هغه ته به پته وي چې هغه وخت کې څه صورت حال و، او د مسلمانانو نه په هغه وخت کې کمې کمزورۍ شوې وې، د هغې قوت څومره و، د مسلمانانو قوت څومره و، خو مسلمانانو ته د خپل قوت اندازه نه وه. هغې یوازې د قوت په مقابله کې قوت نه و راوستې، بلکې هغوی مخکې نه ډېر زیات کار هم کړی و، حتی کې داسې کار یې کړی و چې د دین په جامه کې ښه خلک تیار کړي و، د پیرۍ په جامه کې ښه خلک تیار کړي و، او هغوی به هغه خلکو ته چې د چا په دماغو کې به د جهاد او د انګریزانو خلاف د جدوجهد څه تصور و، نو هغې له به ورتلل او دروغجن خوبونه به یې ورته بیانول چې ګورئ ما خوب لیدلی دی چې ستا داسې خطرناکې ارادې دي، او ګورئ پیر صاحب وایي چې ګورئ دا کار چرته ونه کړي، نو هغه به وایي چې پیر صاحب وایي چې مې کوه، نو مطلب یې کوم پیر صاحب خو لوی سړی دی. دا په هر میدان کې خلکو بیا ډېر کارونه کړي، اوس هم په دې میدان کې خلک کار کوي. لہذا د هغې نه بعد انګریزانو یو سوچ وکړو، هغه سوچ یې دا وکړو چې د دې مسلمانانو د دماغو نه چې تر څو پورې مونږ د جهاد دا جذبه نه ویستي، نو دا د افغانستان مسله هم ورته یاده وه، او دا د هغې نه بعد هم راله ورته، او دا د 1857 خبره هم ورته یاده وه. نو دوی په دې باندې غور وکړو چې یو داسې طریقه ایجاد کول پکار دی چې په دې مسلمانانو کې یو سړی داسې را پیدا شي چې هغه دې مسلمانانو ته ووایي دا جهاد پرېږدی، د دشمن سره دا جنگ پرېږدی. لکه څنګه چې نن ورته جهاد ته هم دهشتګردي وایي، جهاد ته دهشتګردي وایي، څوک د الله د دین د غلبې دپاره جنگ کوي، نو که دی کورونه او ملکونه او غم او خاده او جوماتونه روانوي، نو دی دهشتګرد نه دی، خو چې مسلمان د ده خلاف ټوپک رالي نو بیا ده ته دهشتګرد وایي. نو دا به د هغه زمانې نه د دې یو طریقه ده. نو بهرحال وایي په دې مسلمانانو کې یو کس داسې په کار دی، نو هغه معلومات کول کول، نو آخر کار غلام احمد قادیانی ور لپ لاس ورغی. غلام احمد قادیانی، غلام احمد قادیانی چې دی، تاسو ته به پته وي چې دا قادیان دا زمونږ په دې مشرقي پنجاب کې بالکل د دې زمونږ د دې پنجاب سره لګېدلې علاقه ده، چې د کوم نه کشمیر ته باقاعده همدغه یو لار ده چې کومه د هندوستان نه دا قادیان پر طرف باندې دی کشمیر طرف ته چې کومه لار تللې ده، د دې په دې لمنه کې دا علاقه ده، ضلع قادیان ګورداسپور ضلع کې قادیان دی، علاقه ده ګورداسپور یو ضلع ده او قادیان په هغې کې یو کلی. دا مرزا غلام احمد قادیانی په خپله باندې یو عالم و، او د ډېر ښه مطالعه وه، په عربۍ باندې هم پوهېدو، غلطیانې خو یې ډېرې زیاتې کړې دي. که زه استاد ته دا ووایم چې ده په صرف کې کومې غلطیانې کړې دي، د په جغرافیه کې څه غلطیانې کړې، د په منطق کې څه کړې دي، د په نحو کې کومې غلطیانې کړې دي، د په اصول تفسیر کې کومې غلطیانې کړې دي، د په عربیت کې کومې غلطیانې کړې دي، حتی کې د په ریاضۍ کې کومې غلطیانې کړې دي. نو دا بحث بیا ډېر اوږد بحث دی، خو د دې باوجود غلطۍ د انسان نه کېږي، او دی په ابتدا کې بالکل مسلمان و عالم.
تر دې چې دی د دې هم قائل و چې د ختم نبوت معنا دا ده چې څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد په څه معنا کې هم پیغمبر مني نو دا مسلمان نه دی او دا کافر. دلته ما د هغه د یو کتاب نه عبارت را نقل کړی دی چې په هغې کې هغه وایي د ده یو کتاب دی حمامة البشرا، حمامة البشرا دا هغې په یو کم اتیایمه صفحه باندې هغه لیکي چې ما کان لی ان ادعی النبوه، دا ماله مناسب نه دی چې زه د پیغمبرۍ دعوه وکم، واخرج من الاسلام، او دا ماله مناسب نه دی د پیغمبرۍ د دعوې په وجه د اسلام نه خارج شم، او والحق یا والحق بقوم کافرین، او زه د کافرانو سره یو ځای شم، ځکه چې زما دا عقیده ده چې څوک د ختم نبوت نه انکار کوي نو دا کافر دی. دا د پخپله دا لیکلی دي. لیکن بیا په دې منځ کې څه وشو؟ انګریزانو هغه ته څه شنه ګیا وړاندې کړه او څه مراعات یې هغه له ورکړو، هغې سره په دې وخت کې زما کار نشته. خو دې سړي باندې داسې څه وکړل چې دی ورو ورو الټه کېده، او د ده د دې ژوند بیا مختلف مراحل دي. خو ما چې کومې خبرې سره کار دی نو هغه دا ده چې ده چې کوم سوچ وکړو چې بنیادي طور باندې جهاد منسوخ کول د ده دته یو اهم او یو موضوع یو ګول او یو مقصد ورته ورکړی شوی و چې ستا اصل مقصد د مسلمانانو د دماغ نه د جهاد سبق ویستل دي. نو ده په دې باندې غور وکړو، چې ده په دې باندې غور وکړو نو ده ته دوه درې خبرې مخې ته راغلې چې څوک پورې دا دوه درې خبرې نه یې صفا شوي نو هغه پورې زه د مسلمانانو نه د جهاد دا تصور نه شم ایستی. اولنۍ خبره د ده په ذهن کې دا راغله چې عیسی علیه الصلاة والسلام په باره کې خو لوستی دي، عالم خدای و، نو د عیسی علیه الصلاة والسلام په باره کې دا حدیث لوستی دی چې دا کوم تا ته ما وشوي چې عیسی علیه الصلاة والسلام به راکوزیږي، او چې راکوشي عیسی علیه السلام نو هغه به د دجال سره جنګ وکړي، بیا به هغه جزیه ختمه کړي، هغه به صلیب مات کړي، او په ټوله دنیا کې به صرف واحد دین د الله پاتې شي. د دې نه د ده په ذهن کې دا تصور راغی چې عیسی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې به بیا یو دور داسې راشي چې بیا به جهاد نه وي. اوس حقیقت کې د دې خبرې مطلب څه و؟ حقیقت کې خو د دې خبرې مطلب دا و چې جهاد به بیا له چا سره کېږي؟ نو جهاد خو دې ته نه وایي چې مسلمان د مسلمان سټ ماتوي او مسلمان د مسلمان سره جنګیږي، چې په ټوله دنیا کې عیسائیت ختم شي، یهودیت ختم شي، بل دین ختم شي، صرف کلمه توحید لا اله الا الله وینکی پاتې شي، نو ظاهره خبره ده چې بیا به مسلمانان جهاد ته چا سره کوي؟ نو دا نقطه رده په ذهن کې وه چې یاره په دې اسلام کې خو یو طریقه داسې شته چې یو دور داسې راتلی شي چې په هغې کې جهاد ختمېدی شي. نو په دې نقطه باندې د کار شروع کړو، بیا یې دا سوچ شروع کړو چې دا کار خو د عیسی علیه السلام دی، زه خو عیسی علیه السلام نه یمه، اوس دې دپاره به څه کېږي؟ نو دې دپاره ده بیا غور شروع کړو. نو هغې غور په نتیجه کې بیا د دا ورو ورو چې اول یې ځان ته کله ووایي چې یاره زما څه کرامات دي، اول یې خپل څه کرامات شروع کړو، چې ورو ورو پیغمبرۍ طرف ته ځان بوته. بیا د هغې نه بعد ده په دې موضوع باندې کار شروع کړو چې عیسی علیه الصلاة والسلام په حقیقت کې وفات شوی دی. دا زمونږ مخکې څو کاله مخکې ما مطالعه کوله، ما نه وسیر دي، نو په هغې کې زما ذهن له د یو عام مسلمانو چې ما په هغه باندې دا ګمان رانغی چې دا خبره په زما ذهن کې خبره پرېوته شي، ما مېبي چې ما ته علم کې نه وي او دې سړي ته به دا پته وي. نو هغه دا خبره غالبا د ده نه رانقل کړې ده، بیا ویلي دي چې ګوره عیسی علیه الصلاة والسلام کشمیر ته هم راغلی دی، یعنې د بر صغیر یو فضیلت بیانوي. نو بیا وایي چې عیسی علیه الصلاة والسلام په باره کې یو قول دار دی چې عیسی علیه الصلاة والسلام کشمیر ته راغلی. نو دا یې بیا دومره جرأت یې ونه کړی شو چې خبره د قادیانی دا پوره کړې وې، ځکه د غلام احمد قادیانی خبره یوازې دا نه ده چې عیسی علیه الصلاة والسلام کشمیر ته راغلی، بلکې د مرزا غلام احمد قادیانی خبره دا ده چې عیسی علیه الصلاة والسلام وفات دی، او د عیسی علیه السلام او د عیسی علیه الصلاة والسلام د مور حضرت مریم
قبر د دې دواړو په کشمیر کې دی. هغه وایي چې وآویناهما الی ربوة ذات قرار و معین وآویناهما الی ربوة ذات قرار و معین. هغه اوچت ځای چې ذات قرار و معین او په هغې کې اوبه دي او چینه دار دی وایي دا خو دا کشمیر دی په دې بر صغیر کې. نو عیسی علیه الصلاة والسلام او د عیسی علیه الصلاة والسلام مور مور د هغه نه بعد او عیسی علیه الصلاة والسلام وایي د پانسه نه بعد هغه دلته راوړی شوی دی او دلته د هغه قبر دی. دا خبره د ولې وکړه؟ دا خبره د ځکه وکړه چې د عیسی علیه الصلاة والسلام په باره کې د دوباره راتلو دا عقیده چې په مسلمانانو کې دا خو ځکه ده چې عیسی علیه الصلاة والسلام ژوندی دی او په آسمان کې دی. نو چې زه دا خبره مشهوره کړم خلکو ته به دماغو کې ور واچوم چې نه هغه خو یو ځل مړ دی، نو بیا به دې خبرې ته لاره همواره شي چې هغه مړ دی، نو د هغې نه بعد به بیا بل څوک راځي. څوک خو به راځي لکه د عیسی علیه الصلاة والسلام چې هغه مسیح دی او هغه به جهاد منسوخ کوي د ده په نیز، او د منسوخ کېدو هغه وجه تا ته ما وویله چې دی دې ته منسوخ کېدل وایي د ده په ذهن کې خدا ده. نو ده دې ته لار همواره کړه چې زه به اول د جهاد په باره کې هغه خبره بدله کړه چې د هغې نه مطلب د جهاد منسوخ کېدل دي. دویمې دا وایي چې دا کار خو به عیسی علیه السلام کو، او عیسی علیه الصلاة والسلام چې مړ فرض شي، چې ژوندی فرض شي خو بیا ما ته لار نه مهارېږي، او چې مړ فرض شي نو زه به ووایم چې ګوره د عیسی علیه الصلاة والسلام یو اصل عیسی دی او یو هغه مسیل موعود دی، مسیل مسیح موعود چې د عیسی نه دی په حقیقت کې خو د عیسی علیه الصلاة والسلام په شانت دی، یو بل مسیح د عیسی، د عیسی علیه الصلاة والسلام مسیل د هغه شبیه. نو ځان به د هغه شبیه فرض کړم. بیا ته دا خبره را پیدا شوه چې خطه د هغه شبیه فرض شوې، نو هغه عیسی علیه الصلاة والسلام خو د نبی علیه السلام نه مخکې تیر شوی و، نو د هغه د دوباره راتلو نه خو په ختم نبوت څه اثر نه پرېوته، ځکه چې خو د مخکې نه پیغمبر شوی و. بیا چې راځي نو بیا به د نبی علیه السلام د یو امتي په حیث راځي. نو دی په دې هم پوه شو چې ښه اوس یو درېیم کار هم پکار دی. هغه درېیم کار دا پکار دی چې دا د ختم نبوت چې کومه عقیده ده نو په دې باندې هم یو ګزار پکار دی. نو ده دا درې واړه خبرې را یو ځای کړې. تاسو د ده په دې مطلب باندې پوه شوئ؟ د اپریشن دله زه د ده کوم که نه، چې په دې مطلب یې ورسېږي چې بیا د سړي په خبره ځان پوهې نو چې تا ته یې پوره پته وي چې اصل خبره څه ده. دا درې واړه خبرې د ځکه را یو ځای کړې، جهاد منسوخ کول ایم او ګول هغه مقصد و، د جهاد د مقصود منسوخ کولو دپاره د عیسی علیه الصلاة والسلام مرګ پکار و. نو عیسی علیه الصلاة والسلام دلته ما د هغه حواله نقل کړې ده، اعجاز احمدی د یو کتاب ده، اعجاز احمدی د هغې په صفحه نمبر 19 کې دلی کلی دي چې خدا تعالی تو کہتا ہے کہ واقعہ صلیب کے بعد، دا ګوره کنه دی د عیسایانو په دې باندې پوه شوې، دا د هغې جعلی نبی دی. واقعہ صلیب، الله تعالی د صلیب د واقعی تصدیق کوي که تردید کوي؟ الله تعالی خو وما صلبوه نه دی پسولی کړی، وما قتلوه نه دی وجلی، ولیکن شبه لهم، د دینه په خپله خبره خطا ده. د تا نه په خپله خطا وي نو هغه به بلته څنګه صحیح خبره وکړي؟ بلته خو به خبره سړی الی کوي چې په خپله ته خطا نه وي، لیکن دی دا وایي خدا تعالی تو کہتا ہے کہ واقعہ صلیب کے بعد عیسیٰ اور اس کی ماں کو ہم نے ایک ٹیلا پر جگہ دی جس میں صاف پانی بہتا تھا، یعنی خطۂ کشمیر، یعنی خطۂ کشمیر. وہی دا خدا پاک وہی کہ ماں عیسیٰ علیہ السلام دا غمور پا کشمیر کے خخا کڑا ندیات دید پارا دا ضروری. دریم خبر بیا د دې لپاره دا ضروری وا چې دی په دې ختم نبوت په دې لس باندې گزارو کی، نو د ختم نبوت په ځای باندې چې کوم هغه آیاتونه د ختم نبوت راغلي دي، وخاتم النبیین، په هغې کې د تاویلونه شروع کړو. د خاتم النبیین مثلا د دا تاویل کو چې خاتم خو مهر ته وایي، د دې معنا دا ده چې اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ته د پیغمبرانو خاتم، یعنی بل پیغمبر چې راضی نا به ال راضی چې ستا مہر پہ لگے دلی، نو چې ستا پیغمبری منی نو به پیغمبری، او چې ستا غ نہ منی نو دا به نئی. اس دا خبر چې تاسو راواله نو په دا سیاق او سباق کې د دې آیت سم مطلب جوړیږي. دا کم سیاق او سباق چې تاسو ما د دې آیت شان نزول بیان کو، په هغه شان نزول کې د دې قادیانی دا تعویل راواله او دا پکې فټ کا،
نو دا خدا سے دا لکه یو ځای کې ورته خوخه کیده او بل ځل کې ولا پخوا کې ګلار ګټه کیده دې دواړو یو بل سره مناسبت دی اخر یو سړی چې یو عبارت باندې پوهېږي خدا نه سړی په عبارت پوهېږي نه مطالعه باندې نه پرې مطالعه څه ته وایي او کتاب کتل څه ته وایي نو هغه ته خو کینه نه کوم خو چې یو سړی په دې پوهېږي چې مطالعه څه ته وایي کتاب کتل څه ته وایي نو هغه دې دا دواړه خبره د یو بل سره مخامخ کیږي او بیا دې مونږ په دې پوهېږي کی چې د دې قادیانی د دې تعویل د دې ځای کې څه مناسبت دی اخر خو زه د دې نقطه نظر ستا د خبرې دا مطلب دی چې ته وایې چې آینده دپاره کوم پیغمبر راځي نو هغه به ال صحیح پیغمبر وي چې هغه د محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبري مني نو زه درته یو مشهور مثال وایم د نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې مسیلمه یو سړی و مسیلمه دی راغلی مو د نبی علیه الصلاة والسلام خاله په سن 9 هجري کې د خپل وفد سره ډېر یمامې باشنده و د هغه ځای ډېر لوی سردار و دی د بنو ربیعه قبیلې سړی و د بنو ربیعه قبیلې ډېر لوی سردار دی راغی د نبی علیه الصلاة والسلام خاله په یو وفد کې او نبی علیه الصلاة والسلام ته داسې څه انداز کې خبرې وکړې د نبی علیه السلام د ده خبرې خوښې نه شوې رسول الله صلی الله علیه وسلم ده ته ویي چې تا سره زه په خپله باس نه کوم یو صحابي دی غالبا دې وخت کې مانه نوم خطا شه چې ابی بن کعب دی یا بل یو صحابي دی هغه ته یا ابو ذر دی او ته ویي چې دی به تا سره بحث وکړي او زه تا سره خبره نه کوم خدا یو خبره یاد ساته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس کې یو چمته وه داسې یو داسې نری لخته وه د کجورې یو وچه لخته وه خو دې مسیلمه ته یې وایي چې مسیلمه یاده وساته ته زمانه چې څه غواړې که نه نو ستا ذهن کې هر څه شی چې وي خو چې ته زمانه دا د کجورې دا وچه لخته وګواړې دا هم تاله نه درکوم او ستا انداز چې دی دا درست نه دی ستا د خبرو انداز ټیک نه دی نو دا انداز کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبره وکړه ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام په خپل ایماني فراست باندې دی پیژندلی او دی چې کله واپس هلته لاړ نو د باقاعده هلته کې د نبوت دعوه و او نبی علیه الصلاة والسلام ته یې خط راولېږه خط کې ورته دا ولیکل چې من مسیلمه رسول الله الی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اما بعد فانی قد اشرکت معک فی الامر دا خط د مسیلمه له طرف نه دی چې دی د الله تعالی رسول دی هغه محمد صلی الله علیه وسلم ته چې هغه هم د الله تعالی رسول دی اما بعد د دې نه بعد مسله دا ده چې فانی اشرکت معک فی الامر په دې خبر شه چې زه ستا سره په پیغمبرۍ کې شریکم تم پیغمبرې او زه تا منم لہذا تم ما ومنه چې زه هم پیغمبر یم اوس ګوره مسیلمه چې د پیغمبرۍ دعوه وکړه او نبی علیه الصلاة والسلام ته یې خط راولېږه نو هغه خو د قادیانی د وینا مطابق د خاتم النبیین په دې مفهوم کې صادقې ده که نه ځکه قادیانی د خاتم النبیین معنی څه کوي هغه دا معنی کوي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نبیانو مهر دی معنی یې دا ده چې څوک د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیغمبري مني نو خیر دی د هغه نبوت ټیک دی خو د هغه سړي نبوت غلط دی چې کوم سړی د پیغمبر علیه السلام پیغمبري نه مني نو مسیلمه کذاب د نبی علیه السلام پیغمبري مني که نه مني هغه ورته وایي چې الی محمد رسول الله لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه د خط په جواب کې څه وویي او ده ورته پکې بیا دا هم ویلي چې لکم نصف الارض ولنا نصف الارض نیمه ځمکه ستا او نیمه ځمکه زما ولکنکم قوم تعتدون خو تاسو زیاتی کوئ په ټوله دنیا قبضه لګوئ دا نیمه ځمکه پکې ماته پرېږده رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا د دې خبرې جواب ورکړ وی من مسیلمه وی من محمد عبد الله ورسوله الی مسیلمه الکذاب دا د محمد صلی الله علیه وسلم له طرف نه دی چې د الله تعالی بنده دی او د الله تعالی پیغمبر دی هغه مسیلمه ته چې هغه غټ دروغجن دی او سلام علی من اتبع الهدى اما بعد فان الارض لله یورثها من یشاء من عباده ته خو دروغجنې پاتې شو دا چې ما ته ویل چې ځمکه ټوله ستا نه ده ما ته هم پکې پرېږده نو ځمکه نه ستا ده او نه زما ده خاوره نه ده پښتون ده او نه ده پنجابي ده او نه ده بنګالي ده او نه ده بلوچي ده او نه ده عربي ده خاوره ده الله ده ان الارض لله ځمکه ده الله ده البته ده الله تعالی اختیار دی نو کله خپلو بندګانو له اختیار ورکي او کله دشمنانو له اختیار ورکي نو کله ازمیخي او کله ده الله تعالی رحمتي چې نیکانو صالحانو له اختیار ورکي نو دا د الله تعالی رحمتي او چې ظالمانو له اختیار ورکي نو دا بیا د الله تعالی له طرف نه په خلکو باندې آزمایش
نگور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو مسلمت دا و نوی جی چونکہ تا دا ما پیغمبری ما نی نزا خیر دیتا پا کہ پیغمبری او دا دی مسلمت خلاب بیا خلق و جنگو کو بیا دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور خلافت کی دیر لوی جنگو شو دا دی مسلمت خلاف او دا اغی جنگ بیا دیر لوی تاریخ دی پا تاریخ کی گورا حدیقت الموت دا مرگ باق چچی و توی جی پا غی کی بیا دی پناہ واغستا و صحابہ کرام و التا بیا حملہ و کرلا و اغا دروازے بیر تکڑا و پائے کہ 40,000 کسان دو اوجلے شو دیم اوجلے شو او بیا دو قوم طول غلامان شو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بی بی چی دا اغا دا دغی مسلمہ دا خاندان دا دیتا بنو حنیفہ وی دا محمد ابن الحنفیہ دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور یہ عزوے چی دے یہ خدا حضرت حسن و حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا حضرت فاطمی بچی دی کنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو بل لے اگا محمد داغن دے نو اگا توی محمد ابن حنفیہ اگا دا بنو حنیفر دغ قبلی چی پا دغ جنگ کی کمی وین زر آغلی بین پاگے کی یو دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بمرالا او اگا بیا داغین دا حضرت علی چی کم زوے پیدا شا محمد داغن نو دا دا غلام احمد قادیانی دابن دو ما خبر دل دا زین کی دا کین والغواری چی زن خلق دا وی لکا لاہوری گروپ لاہوری مرزائی گروپ چی ورتوئی دو قسم گروپ ہونا دی یو دے قادیانی گروپ چی اغیوئی چی عیسیٰ چی مرزا غلام احمد قادیانی چی دے دا پیغمبر دے او دبانی وحیر آغلی دا دے پیغمبر یو بل گروپ دے پا دے مرزا غلام احمد قادیانی پا دے منن کو کے چی اغیتا مرزائی گروپ وئی خلق او اغیتا لاہوری گروپ وئی عام طور بانی خلق پا لاہوری گروپ بانی دا مشہور کرے اغی دا وئی چی نا مرزا غلام احمد قادیانی دا پیغمبر دعوام ندا کری او دائم ندی ویلی چے سوک ما پیغمبر نمانی نو اگا کافر دے دا دا پیغمبر دعوام ندا کری او دا دعوام ندا کری چے سوک ما پیغمبر نمانی نو اگا کافر دے حال دا دے چے مرزا غلام احمد قادیانی دا دوار دعوی کری دی زدہ منم چے پا ابتدا کے اگا دعوی لیو جس سے پیغمبر خبر نہ کو بڑے عبارتوں نشتا دا اگر پا کتابوں نکی اگر دا ویلیو پہ ابتدا کی دا پیغمبر دعوی نہ کو خود بیا دا اگر دا سے عبارتوں نے موجود دی چا اگر ویلی او دا اگر بیا زوے مرزا بشیر الدین محمود اگر دا عدالت پا مخ کے باقیدہ دا خبر اعتراف کرے دے جس سے دا خبر قائلیم جسو مرزا غلام احمد قادیانی تا پیغمبر نوئی نو دا کافر دے او دا دائرہ اسلام نہ خارج دے مرزا غلام احمد قادیانی تر دے حد پوری ویلی دی چی پا مسلمانان پسی دا چکم دی و تا مسلمانان وی او ما پیغمبر نمانی پا دی سر نستاسو منز کی گی ند دی سر استاسو نکاح کی گی اور استاسو حج دا دین جدا دے استاسو منز دا دین جدا دے استاسو روجا استاسو عبادتون دا دین جدا دے دا عبارتون دل تا دودری عبارتون لہذا دا لاہوری گروپ دا خبر جدا دا اسی مدعی سستو گوا چستو والا خبر یو زیک دار دلی کلی دی فتاوہ احمدیہ کی دلی کلی دی صفحہ نمبر 271 خدا تعالی نے مجھ پر ظاہر کیا کہ ہر ایک شخص جس کو میری دعوت پہنچی ہے اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا وہ مسلمان نہیں ہے چچا تو زما پبارک ارسی کی جد مرزا غلام احمد قادیانی دا پیغمبر دعویٰ کری دا او داغی باوجود دے پا ما بانی ایمان را نوڑی ندا مسلمان ندے بیا داغے نہ بعد داغے او بل کتاب دے حقیقت الوحی داغے پا صفحہ نمبر 179 کے اگلی کلی دی چھ میرا منکر کافر ہے جسوک ماں نمانی ندا سدے ہوئی کافر اور وہ ایسے ہی کافر ہے جس طرح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا منکر کافر ہے سمجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سو پیغمبر نمانی او کافر دے وہ چھ ماں سوک نمانی ندے ہم کافر دے بل فتاوہ احمدیہ صفحہ نمبر 279 جو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے وہ کافر ہے مگر جو مہدی اور مسیح کو نہ مانے زان یاد ہے اس کا بھی ایمان اس کا بھی سلب ایمان ہو جاتا ہے انجام ایک ہی ہے اداغن ہم ایمان لاشی اداغ انجام ہم یو شانتی دے دچا جسو پیغمبر علیہ السلام نے منی ہو یا مانی
اصل کی خبر داوا چې مخکې نه یقینا چې دا خبره کوله خدا یو عبارت دلته ما نقل کړی دی د حقیقت الوحی صفحه نمبر 149 او 150 دا په خپل رضې مرزا غلام احمد قادیانی تصنیف دی دے پاگے کی وہی وہی چھے اوائل میں میرا عقیدہ تھا دیکھ پل اگا اگا گریجولی ترقی اگے بانے وہ جملہ تفسرہ کی وہی اوائل میں میرا عقیدہ تھا کہ مجھ کو مسیح ابن مریم سے کیا نسبت ہے وہی زام برادر سے بے کیا رسڑے کیا رہتے چھے چرتا زو چرتا عیسیٰ ابن مریم کنینو دا سی کرامتون مرامتون باوی زماغ کیا رکی دا کو ماتا بزان دیر ورکوٹے سڑے کیا رہ دا وہ نبی ہے خدا کا بزرگ مقربین میں سے ہے اور اگر کوئی امر میری فضیلت کی نسبت ظاہر ہوتا تو میں اس کو جزوی فضیلت قرار دیتا وہ ایک زمان سے فضیلت مما تا پتہ ہو لگے نا نما بدا یہ جزوی فضیلت گنا چہ خیر دے آگا خو ڈیر لوے دے خو البتہ سے تے پدے مسئلہ کی اوچتے ما جزوی فضیلت مانا دارا چہ پدے یو خبر ہے کہ تے اوچتے نور پر ڈیر خبر ہو کہ آگا اوچتے وہ امام مخ کے دا گنلا مگر بعد میں جو خدا تعالی کی وحی بارش کی طرح میرے پر نازل ہو رہی نازل ہوئی رشت جدا اللہ تعالی دا طرف نہ دا باران پشانے دا وحی پا ما باندھ رہا تل شروع شو وہی تو اسی نے مجھے اس عقیدے پر قائم نہ رہنے دیا وہی پا دے مخینے عقیدے بانے زبیا قائم پاتے نکڑے شم دا گے وحی او دا غی نظرہ اگر ریدم او اس زمان عقیدہ دادا اور صریح طور پر نبی کا خطاب مجھے دیا گیا اور کلاو خبر دادا چھے ماتا دا پیغمبر خطاب ملاو شو ماتا ویلے چھتا پیغمبر نہ لہذا جتا پیغمبر استا من ان کی کافر استا نمن ان کی کافر دا خبر زر دے دا پارا نقل کن تا تا چھے خلق منتوی تا سو یک طرف خبر کوئی اور خلق دے خبر نے ستر کے پٹائی پا 1974 کے دا پاکستان قومی اسمبلی کے دیار لس رز پا دے خبر مانے بحث شو پا اگا رز کے امتناع قادیانیت آرڈیننس چی پا 1984 کی ضیاء الحق مرحوم نافذ کرے واغلا نو راغلے دا دے 1974 خبر کو نا پا 1974 کے امتناع قادیانیت آنڈینیس نمخ کے پاک زمانہ کے یہ تحریک چلے دلے ہو تحریکو نہ خوڑیر مخ کی چلے دلی پا 1953 کے ہم تحریکو چلے دلے او خپکے گئے بنا مولانا مودودی رحمہ اللہ تا او عبدالسطر خان نیازی مرہوم تا پاکے کی پانسی وارا ولے شوا اس خوڑیر خلق دا دی خبر دعوے کے یو کریڈٹ خلق علی اگر چی ردینہ ندی خبر چی قادیانی ولی پیغمبر جانتوی او دا دے پس منظر سو دا انگریزان پا دے کسی مطلبو بلکہ زب صفا الفاظو کی دعویم اگا صفا الفاظ دا اشارات چی زن خلق چی دا قادیانیت خلاف دا عمل کولو او دا جد جہد کریڈٹ اغسطل غواری اغم پا یو بل انداز کی ام اما مقاصد پورا کئی چکم مقاصد انگریزانو دا غلام احمد قادیانینا مطلوبو دین خبرم ندی جاسر خبر سوا بیا دا کریڈٹ دا غستو کوشش کی کو ظلم و زیادہ بیا دمر کی چھ مولانا مودودی رحمہ اللہ تا پا دے مسئلہ کی پانسی وارا ولی شوا او کم خلق چھ آغی دیر زیاد دا کریڈٹ دا غستو دعوی کی نو آغی دا نشی ویلے چھ آغی تا ولی وانا ورا ولی شوا زدہ نرے زدہ مولانا مودودی دا پارا کریڈٹ دا غستن لگو آو دا مولانا مودودی اصل کریڈٹ آغا دے چھ اللہ تعالی بے ولی ور کی اگر دنیا دا کریڈٹ نہ بالا دے اگر دنیا دے دا پارا دا کار نہ دے کرے خوز دا ویل غالم چھ تو دمرا دا ظلم او دا زیادی خبر رکے او دمرا دا بے انصافی خبر رکے چھ چاہ تا پا دے مسئلہ بانے پانسی او رولے شوی دا اگر خوستا پا نظر کے خود چھ چاہ پا اگر وقت کے خودے خبر سکس مرائے اختیار کرے وا او سکس مر تکنیک اگل ورتو چھ زانے دا پانسی نم بچ کے او چیمپین دا قادیانیت خلاف دا تحفظ نبوت چیمپین ہم جوڑ شو دا کم دا سی تکنیک ہو دے تکنیک نظر نیم خبر کم از کم دونہ زیادہ ہو دونہ ستر کے پٹاول خو ندی پا کار خود دا خبر ہم پسے پرے دا کریڈٹ ٹول تو والا تا کار کرے دے او دا اللہ تعالیٰ با دربار کی انشاءاللہ والعزیز کہ دیر دے خو اندیر ندے ال تباصل فیصلہ کی گی چی کریڈٹ بچا تا ملاوی گی
خو زه دا وایم چې ګیله مې درنه دا ده چې یو طرف ته خو د قادیانیت خلاف پرزور انداز کې لګیا یې خبره کې خو بل طرف ته مقاصد هغه پوره کوي چې کوم د هغه د نبوت نه کوم مقاصدو د دې جالي نبوت نه په دې ډو پوهېږي نه چې د هغه جالي نبوت نه کوم مقاصدو تقویت هم هغه مقاصدو له ورکې هغه د څه دپاره دا کار وکړو د څه دپاره دی جالی پیغمبر جوړ کړی شوم هغه مقاصد د پوره کولو لپاره ته معاون او مددګار یې نو بلې خپل رویه لږه نظر ثانی خو که کنه پاتې شو دا خبره چې ته ماته وایې چې غلام احمد قادیانی څنګه د انګریزانو ایجنټو نو زه به تا ته د هغه د خپلو کتابونو نه یو دوه عبارتونه پیش کړم خپله خبره خو نه کوم هغه یو رساله ده مسلسل به د هغې جلدونه شایع کېدو د هغې اووم جلد دی صفحه نمبر 10 د رسالې نوم دی تبلیغ رسالت په هغې کې هغه مرزا غلام احمد قادیانی په خپله لیکي د خپل ځان په باره کې هغه وایي میں ابتدائی عمر سے اس وقت تک جو قریباً 60 برس کی عمر تک پہنچا ہوں وہ داول ما کو لادا ہوئی چاول کے دیکھ سڑے ہوں وہ آگت زان پہ بارہ کے وہ داول نمدا سی اما وہ یہ کہ خبر ابا نے کہا زخ انصاف خبر اکم زک داول نہ بدا سی وہ خود تحریرات مان مار تاداگر تحریرات پہ نتیجہ کی ہوئی چاول کے داغا خبر ٹھیک ہوئی ضرب ہر سنگا سی وہ نیت خدا کا خپل فکر خدا دے وہ میں ابتدائی عمر سے اس وقت تک جو قریباً 60 برس کی عمر تک پہنچا ہوں اپنی زبان اور قلم سے اہم کام میں مشغول ہوں خپل جبے اور خپل قلم نڈیر لے اہم اور لے کار کو اغسد مسلمانوں کے دلوں کو گورنمنٹ انگلیشیا کی سچی محبت مسلمانوں کے دلوں کو گورنمنٹ انگلیشیا کی سچی محبت اور خیر خواہی اور ہمدردی کی طرف پھیر دوں وہ زمادا اول لگا کار دے چدا انگریز حکومت سرا جب بر صغیر حکومت کئی نہ ددید زڑو سر چدا سونا و سر رشتے نے محبت اسا دی ہاں او داغی خیر خواہیوں کی اور ان کے بعض کم فہموں کے دلوں سے دا مسلمانانو بعض کم فہما چاہی خبر بانی نہ پوئی گی دا حالات و تجزیہ وی نشی کے والے نو وی داغی دا زڑنونا سو باسم وی کم فہموں کے دلوں سے غلط خیال جہاد دا جہاد دا غلط خیال وغیرہ وغیرہ دور کر دوں جو دلی صفائی اور مخلصانہ تعلق سے روکتے ہیں زکر جد جہاد دا فکر جدے دا دزرد صفائے او دا مخلصانہ محبت پلا رکے رکاوٹ دے او منگل دا انگریزان سرا دزرد صفائے نا محبت پکار دے او تعلق پکار دے او خیر خواہی پکار دا او چسوک دا کم فہم دی او دا جہاد خبری کئی نو دا دا غی پلا رکے او دیر لے رکاوٹ دے ویزو دا ولن دا سی اما اور شپیت کال عمر میں شو شپیت کال عمر میں شو دا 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 رسالت تبلیغ رسالت جل نمبر 7 صفحہ نمبر 10 بل یو دا دا رسالہ دا دا غینم دے تریاق القلوب دا زرن تریاق علاج دے دا سے علاج کئی پاگے کے دے وہی میری عمر کا اکثر حصہ اس سلطنت انگریزی کی تائید اور حمایت میں گزرا ہے زما د حکومت زما د عمر اکثر ایسا پدی کے تیرا جدا انگریزان د حکومت تائید اور حمایت کو اور میں نے ممانعت جہاد اور انگریزی اطاعت کے بارے میں اس قدر کتابیں لکھی ہیں پر یہ دو خبرو کہ جہاد بن کے اور انگریزان اطاعت کے اور دزڑ میں خبر ہوں میں نے وہ پدی دو خبروں میں دو کتابوں نے لکھ لی دی اور اشتہار شائع کیے ہیں کہ اگر وہ اکٹھی کی جائیں چکہ دا غٹول رسالے و اشتہاروں نے چارہ جمع کرو تو 50 الماریاں ان سے بھر سکتی ہیں نو 50 الماریاں بچے سشی ڈکی بچے دمرا کتابونا و دمرا رسالے و دمرا اشتہاروں نے مالی کلی دی چی جہاد بنا کرے او دا انگریزانوں بس کرے اطاعت و وفاداری بے کرے درے میں بارت گورنمنٹ انگریزی ہم مسلمانوں کی محسن ہے دا انگریزان حکومت زمونگ دا مسلمانانو سر ڈیر خیگڑی کڑی پا منگیا ڈیر احسان کڑے
چې په سونو علماء یې دلته پانسې کړي دي او په دې روډونو باندې په دې ونو کې زوړن کړي وو. ستا د دینی ادارو او د دینی مدرسو په فضلاو باندې د نوکرۍ دروازې بندې کړي دي. ستا د دینی ادارو د مدرسو چې کوم اوقاف وو او د هغې کوم جاګیرونه وو هغه یې ضبط کړي دي. او چې جهاد به چا کوو نو د هغې په باندې به چې چا جاسوسي کوله نو بیا یې دا جایدادونه یې بیا هغوی له ورکړل. دا انگریزانو چې ورته دا خطابونه ورکړي دي او دا انگریزانو چې ورته دا جاګیرونه ورکړي دا همغه جاګیرونه دي چې دا د مدرسو او د مجاهدینو ځمکې وې او دا بیا هغې خلکو باندې تقسیم کړې چې چا د هغې مجاهدینو په سر جاسوسۍ کولې او د انگریزانو اسونه یې پالش کول او د هغې اسونه به یې ساتل او د هغې سپلۍ پالش کول. وایي دا زموږ ډېر زیات محسن دی. گورنمنٹ انگریزی هم مسلمانوں کی محسن ہے، لہذا ہر ایک مسلمان کا یہ فرض ہونا چاہیے کہ اس گورنمنٹ کی سچی اطاعت کرے. ہر مسلمان دا فرض دی کہ دا انگریزی گورنمنٹ بس کے رشتین اطاعت بکے اور دل سے اس دولت کا شکر گزار اور دعا گو رہے اور دزرن با دا دے حکومت شکر گزاریم کے اور دعا گانے منگو تکے پا مانز کے. نو دا مرزا غلام احمد قادیانی ببارک ما دا زان ندی ویلی جدا انگریزان جوڑ کرے ہو دا واقع پا خپل ویلی دی. دا دا کفر خبرہ چی منگ تخلق ہوئی جی تاسو و تکافر ولی وی نو دا دینا مخی چی منگ ور تکافر ہوئی اگر منگ تکافر ویلی دی. تا تماوی چی پسن 74 کی دیار لسرزی دا پاکستان پا قومی سملے کے پا دی بانے بحث شو او دیار لسرزی دا دید اگر مرزا پا آگا وقتی جس شیعو اغیر او گختو او ارتوی چی وایا او دا مسلمانان دا طرف نا باقی دا آن وقت اٹارنی جنرل چی پا آگا وقتی اٹارنی جنرلو اگر باقی دا مسلمانان دا طرف نا وکالت کو او پا اسملے کی دا بحث روانو پا اسملے کی اگر اسملے تو برا گختو او دیار لسرزی کی اگر سوک مطمئن نکلیشو پا خپل خبرہ ام دا عبارتونا دا مولانا مودودی پا آغا وقت جوانده و نور لوی لوی علماء جوانده و اغیب مسلمانان و تم دا غدا عبارتون او دا کیس پر ایک واغدا ای تاون کم او دا پاکستان اسملے که دا واحد قرار داد ده چه دا دا قادیانان خلاف دا چه دا غیر مسلم اقلیت قرار شو چه یو ممبر دا پاکستان دا قومی اسملے دا دا مخالفت نده کرد 100% بالاتفاق دا قومی اسمبلی قرارداد پر آگئے ذکر دا غی سر دے خبر خلاف سے جواب ہونا اگی در صفائی دیار لسرد مقور کرے شوا پر دیار لسرد کے اگی خبر صفائی ہونا کرے شوا آخر کار دا پاکستان دا تمام سیاسی جماعتوں نے ممبران پا آگئے اسمبلی کی موجود ہو 74 تا تا پتا 74 کی دا آئین چا دا 74 جوڑ دے پر ایک تقریبا دا پاکستان دا تمام سیاسی جماعتوں نے نمائندگی موجود ہوا خو پا آگئے کہ دا تمام سیاسی جماعتوں نے یو فرد دا قومی اسمبلی ممبر اگر پر ایک اختلاف نہ دے کرے او بالاتفاق عقیدہ فیصلہ ورکڑا چہ دا قادیانان دا غیر مسلم ہم دی نہ مسلمانان ندی دا کافر دی او دا با پاکستان کی اسی گی خو بطور اقلیت با اسی گی دی دا مسلمان ایسر سکار نشتا دیکھ دن یو جملہ بلم دا خو بارحال اگر موضوع با بیا دیر زیادہ اگدشی کینی زسر پیومنٹ کرتا دا خبر کم اگر دا چہ کم خلق چہ دا خبر کئی چھے دا پاکستان جمہوریت دا کفر جمہوریت دے نظر پا دے نپوئے گم چھے کفر جمہوریت تا پا کمزے کے دا حق حاصل شے چھے اگر پا اوچا بانے دا کفر فتوہ لگئی دا کو زمان دا پاکستان سملے او قومی سملے بالاتفاق پا قادیانی بانے دا کفر فتوہ لگئی نو تا پا ہندوستان کے دا کولے شے چھے دا ہندوستان سملی پا چا دا کفر فتوہ لگئی تا دا مثال ما تا پیش کے ولے شے چھے دا برطانی سملی پا چا بانے دا کفر فتوہ لگئی تو ماں تا پیو بل سیکولر ملک کے پیو سیکولر آئین کے نا مثال پیش کے ولی شی لہذا استر کے پٹول ندی پکار غلطے زمنم خدا بتم منے چی دا دے جواب سدے دا منڈیٹ دا پاکستان قومی اسمبلی تا چاور کھڑے چی تا پیو فرقی مانے دے کفر فتوہ لگوا یقنان چی دا کافر ہو علماء خبی دا مکی نا فتوہ لگوا لیو خدا چی پٹولا دنیا کے کافر ڈیکلیر شو نو دا دے عالم پا فتوہ خو نو علماء خو فتوہ دا مکی نوال کردوی دا دا پاکستان دا قومی اسمبلی پا فیصلہ بن نو دا پاکستان قومی اسمبلی
کچر تدا داسی جمہوریتی سنگ جمہوریت چپ امریکا کے رے کدا داسی جمہوریتی سنگ جمہوریت چپ انڈیا کے رے نبی دی جمہوریت تدا منڈر دکم لینا ملاو شو چاگی پیو فرقی باند کفر فتو لگئی لہذا دا بمنے چدا پاکستان جمہوریت دا مغربی اور سیکولر جمہوریت نا جدا دے زکا بدل تدی تدا حق ملاو چدی پیو چا باند کفر فتو لگئی او اغا فتو تر اسا پوری نافذ دا تر اسا پوری با پاکستان کی قادیانے غیر مسلم اقلیت دی دا دا دی موضوع سا پہلوگانو چی ماتا استانن پا دی موضوع بانے مخکی کرو او دا دی موضوع سرا متعلق خبر تاسو واورے دے باقی تفصیلات زن لبا کتابونو کی گورے و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین